انا ته زم دوست سره ته کې دې شي تخپل ځان ته وګوره زم سټېټس ته وګوره ته دلته کې څه کې دلته کې چرته کې سویپر میپر نه کټنی را ونه پس ملو شو یار خبره خو اوري سچې زو یار دا خو اسیم ناکام انسان دې سکول کې مدا ناکام او زم ټیم اسی ځای کې دومره امپورټنت کانټاکټ پر انا ځای شي بچپن مر گرے ہوں تو ہو دمرا امید نو چھ مقام لبرو رسے تو دوستی تا کوس رایا بسا تا وقتی جیسا پکم حالاتو کا کم تا سودا ما خبر اپن پروان ہوئے گا ما تا اس آوٹین چولی دے جا کوئی شم تا سوال جیسا اس کا کمی او ستا سو کب سٹیٹس کیا ما دال رہی مانی ہوئی تا سو زمان آوٹین کی بلکل ہم وانا رہی گا خبار حال تا سو سنگا یو زم دا سے شم او زم دا سے خبر اپن چسینا تا سو ما سروکیوں دے تا سو ما کی رفت سکے باشی بار حال کی نہیں انشاءاللہ تاو سر اللہ کنٹریکٹ بارے کے خبروں کو کا زمان خوخ شو وہ تاو سر ہوئی شو کا خوخ میں نشو تا دیوانا خبر ترکے پلار خپل کمزوری ملګری بوزو.